لیبر کوټ والا راغلی دی او تاسو یې کړی دی چې بای څه پروګرام دی تاسو سره سو شاګردان دي څه کار کوي او څنګه چل دی نو هر سړی وته ماشوم راغستې دی وته ودرورې چې بای دا د پلار مړ دی دا ضرور مړ دی دا یتیم دی دا غدا مطلب شوی دی چې کنه د سرکار خو تاسو ته پته ده د امداد په نوم خو الله دې ماټیو کې من هر څه تیار یو وی دا جیب ته ورخیج او دا جیم ده کسو یا قصه ده من بیا دا نو جدا شین ده وردانگا نو ټول هر سړی نمونه ور کړی دي چې زکه دې چې کبورای تروړه تروړه وړه راوړي نو چې درې راو چلو ته وړه راوړي نو چې درې وړه راوړي لکه دا ډیر د افسوس خبره ده خو زه دغه لیبر کوټ والا ته نن نه دا خبره کوم دا دې مرګرو مالا هغه کاغذونه را کړی دي او داغه پرچانی دي چې پدې کې یو وو غفار پدې کې یو وو بلال پدې کې یو وو شپاق چې دوی ته ما خصوصا دا ویلو دا شاسوار مارکیټ دی چې تاسو به دا دې ته به پیش کېږئ نه دا زره د میډیا په وسط هغه لیبر کوټ والا ته یم چې دا کاغذ د بټخیلي دا مخې وشنه زه به تا سره دې نه پسوخیم چې ته بیا راشه او ته دلته کې څوک جرمانه کوي یا ته ورته ووایه چې کوټ ته راشه کومو ملګرو چې جرمانه داخله کړې ده زه ډېر په معذرت سره یم چې ما د سجاد ته ووایه چې بایي تاسو تېره وځئ زه پویا زما کار پویا خو بهرحال زمونږ کمزوری دي کمزوری دا دي چې یاره مونږ وایي یاره څه د عدالتونو چکرې به وو ځکه چې په پاکستان کې خو تاسو ته هم پته ده چې انصاف ملاوېدل خو داسې دي چې د نوح علیه السلام عمر د قارون خزانه او د ایوب علیه السلام صبر ولا پکار دی نو بیا به راته انصاف میلاو شي کنه په دې وخت کې خو نه زمونږ د نوح علیه السلام عمر دی نه مونږ سره د قارون خزانه شته او نه زمونږ سره د ایوب علیه السلام په شانتې صبر شته دی انشاءالله تعالی ملګرو دا خبره یاد ساتئ خپل کارونه بم کو خپل روزګارونه بم کو د چا زور هم نه منو د چا طاقت هم نه منو نن زدا د ګل دا خبر وکړه چې نن په میټینګ کې مونږ ناستو الحمدلله زما سره خوږ باچا او حسین رضا زما سره ناستو یو کده بټخیری په بازار کې د جاین انسپکشن ټیم نه علاوه کاغه حلال فوډ دی اکا نه دغه وته نه وایي اکا لا یو سټاک دی اکا هیلت واله دی اکا لیبر کوټ دی او اکا انډستریز واله دی اکا میر او ویټ واله دی او اکا ڈی ایف سی واله دی دا با گوره پا جاینٹ ٹیم کی گرزی که زال لسوک دا بٹخیری پا بازار کی او گرزید نو دا با زما آل نیلانی چی پا دغا سڑی باندی پا دی بازار کی پا جو تو اوکی دکا چی دیو دا لوک مار یو بازار جوڑ کرده دی هر سڑی پا بل پسی ورزی و پا گوٹ کی لوٹی څوک د چانه 15 زره علی څوک د چانه 2 زره علی څوک د چانه 3 زره اخلي بس یو افرا تفریغ ته کې شروع ده ان شاء الله تعالی ملاکن انتظامی ستاسو سره ولاړ ده او موږ د ملاکن انتظامی سره ولاړ یو خو غره پټیک خبره کې په ناروا خبره کې نه موږ کما غوي ته د ناروا خبره وې زه ته باقاعده وې ولدا خبره کې حقیقت خبره ده کمی کوزي هر ځای کې شته کمی کوزي هر ځای کې شته او دا کمی کوزي به د ځان نه وباسو مونږ عوام یو او ان شاء الله تعالی دا ملک زمونږ دی دا ریاست زمونږ دی د دې ادارې زمونږ دی د دې املاک زمونږ دی خلک وایي یاره قومي املاک اوسو دی نو دا قومي املاک داسې دي چې دا زما وستا دی نو ان شاء الله تعالی مونږ به د ادارو سره هم ولاړ یو مونږ به د ریاست د هغه حکمرانانو سره هم ولاړ یو چې هغه زما وستا دا وجود هم خیال ساتي مونږ ډېر په معذرت سره ویمه چې الحمدلله اوس هغه پروګرام هم نشته دی هغه شاګردان هم نشته ری مخکو به وی صرف هنر زده که اوس الحمدلله زمونږ داسې شاګردان هم د دې کاریګرو سره وسره دي چې هغه سار کې سکول ته لاړ شي خو د سکول نه پس راشي او بیا یو هنر زده کوي داسې هلکان پکې هم دي چې هغه سار کالجونو ته لاړ شي او بیا راشي خپل هنر زده کوي نو دا پریکټیکلی هم او تیوریکلی هم الحمدلله د انجینران دي نن خو څنګه چې ما خبره وکړه لکه حالات دې حد ته رسېدلې دي چې لیبر کوټ والا راغلی دی او د درې میاشتې مخکې هغوی په دوکانونو باندې ګرځېدلې دي او سروې کړې ده دا خبره صرف د دې پورې کوم چې زمونږ دغه ناپوهتیا د وجې بغیر د څه سپورټ نه
د معاشره هغه ماشومان هغه یتیمان هغه یسیران چې نن هغه څنګه ګول دا خبر وکړه تا خو زما د لاسه تعلیم هم داسې حد ته رسولې دی چې نن زه بچی په سکول کې نشم داخلولی تا خو صحت مانه دومره لرې کړی دی چې زه د سرکاري هسپتال پرایویټ خو څکې سرکاري هسپتال ته هم نشم تللی زه تاسو ته خیراج تحسین پیش کوم چې دغه یتیمان دغه یسیران ماشومان تاسو راوستی دي د استاد او د شاګرد رشته چې ده دا د پلار او د زوی ده د بچی ده چې د معاشرې دغه ماشومان تاسو راوستی دي د کور نه چې څنګه مونږ د خپل بچی راولېږو سکولونو ته یې ولېږو پنځه شپږ ګېنټې زموږ ماشومان مونږ بېغم وایو چې دا مونږ سکول ته لېږلي دي دا ماشومان سار نه راشي او تقریبا لس ګېنټې د دې استاد د نظر نه دا خوا کېدی دی خوا کېدی نه شي ځکه چې دی تپوس کوي زه تاسو ته سلام پیش کوم خو زه دی بې حسه حکمرانانو ته دی بېمانه حکمرانانو ته دی درغلانو ته چې د دې قام د دې ولس د دې ملک وسایل یې راواخیست او په امریکا په لندن په فرانس جرمني سویزرلینډ او د خلیج په ممالکو کې هلته ځای کړه تاسو راځئ او د دې قوم نه ټیکس اخلئ په دې قوم باندې تاسو نوی نوی نظامونه امپلیمنت کوئ صرف د خپلې خیټې د خپلو خاندانونو د خوشحالۍ دپاره د خپلو خاندانونو د سوکیالۍ دپاره اول خو حاجي صاحب دا خبره زه ټول ته دا د میډیا په استاد سره ځویم چې د ملاکن ډیویژن نه دا کوم آغاز شوی دی د ټیکس نه پاس کوي انشاءالله تعالی سوال نه پیدا کیږي چې د ملاکن ډیویژن هغه جداګانه حیثیت څوک ختم کړي څومره سیاسي ګوندونه چې دي څومره تاجرانونه چې دي انشاءالله تعالی هغې ته به د دیوال په شانتې ولاړي.